پاکستان بیا څنګه طالبان غوسه کړي دي او طالبانو څه ویلي دي؟ ملګرو که تاسو هم غواړئ پوه شئ ویډیو تر اخره وګورئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. انوارالحق کاکړ: افغانستان کې د طالبانو اوسنی حکومت ناجایز دی. د پاکستان چهارسنبالي لومړی وزیر انوارالحق کاکړ وایي په افغانستان کې د طالبانو اوسنی سرپرست حکومت قانوني بڼه نه لري او د حکومت په جوړښت کې څو پوړه دي چې زموږ څارګر لید هم پکې موجود دی. انوارالحق کاکړ د دوشنبې په ورځ د پاکستان له آج خبري اژانس سره په یوه تلویزیوني مرکه کې ویلي د طالبانو اوسنی حکومت واکمنو پاکستان ګنګس کړی دی او په تیرو 20 کلونو کې نړیوالو خپله پروژه نیمګړې پرېښوده، څادر یې په اوږو واچوه او له دې هېواده ووتله. ښاغلي کاکړ په خپلو خبرو کې وویل که څه هم په تیرو 2 لسیزو کې افغانستان کې میلیاردونه ډالر ولګول شول خو یو مرکزي قوي حکومت یې رامنځته نه شو. په تیرو 2 کلونو کې د شاوخوا او 3 ټریلیونونو ډالرو پر لګښت او د لویدیځولو پر حضور سربیره په افغانستان کې مرکزي واک رامنځته نه شو او د لویدیځ پروژه کامیابه نه شوه. پاتې نړۍ خپله څادر ورټولو کو او وتله او پاتې کنټرول له فعلي حکومت سره دی، هغه قانوني حکومت نه دی. د پاکستان دغه کم عمره چهارسنبالي لومړی وزیر د طالبانو له حکومت سره د اړیکو په تړاو ویل لکه له مخکیني افغان حکومت سره چې پاکستان په اړیکو کې توازن ساتلی و او له 20 کلونو ډیر ونه پاید، له اوسني افغان واکمنانو سره هم واقعیت ته په کتلو روابطو کې انډول ساتي. که څه هم د طالبانو حکومت د ښاغلي کاکړ دغه څرګندونو ته غبرګون نه دی ښودلی خو په تیره کې ویلي وو د دوی د حکومت یو ځانګړتیا دا ده چې واک مرجع خبره او دریځ یې یو دی او هره پریکړه د دوی د مشر مولوي هیبت الله اخندزاده له لوري کیږي.